کتونکو علب خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د خلکو سره مرستې کوي، کومک کوي، ملاتړ کوي. هغه د تعلیم په مد کې، هغه د صحت په مد کې، هغه د بورونو په مد کې، هغه د سلایي ماشینونو په مد کې. مدرسه الحمدلله د نگرانۍ لاندې چلیږي. دغه شانتې کوارټرو کې خلک ژوند کوي. یو سلسله د روانه ده. بیا په دغه کې تحریک لبیک لخوا د خلکو سره تعاون مرسته کوي. نوې کپړې په دغه سیلاب ځپلو ته ورکړې، بسترې یې ورکړې، ورسره خیمې یې ورکړلې، لوښي ورکړل او داسې پیزار یې ورکړ. چونکې نن یو معذور ورځ مانځلې کېږي په عالمي کچه باندې، د بده مرغه په سرکاري کچه په 400 کې دغه غونډه ونه مانځلې شوه. به هر حال فلاحي ادارو چې کوم دی نو دغه معذورانو سره د یکجهتۍ اظهار وکړو. د هغوی چې کومې ستونزې وي هغه یې چارواکو ته وړاندې کړې چې هغه ته کوم 2% کوټه دغه دې زیاته شي، دوی ته نوکرۍ ورکړل شي. یو شمېر خلکو پکې موږ ته د ویلچیر دپاره ویلچیره موږ ته د ویلچیر میلو شي. نو خو دغه شانتې څوک وي او دې خلکو ته ویلچیر ورکوي، نو موږ سره باقاعده هغه معذوره چې کوم دی نو هغه په لاین باندې دي. دا یو ډېره ښه خبره ده. نن پکې موږ جلوزو ته لاړو او د یو خوراکۍ لخوا چې کوم دی موږ ته نغدې پیسې میلو شوې. انشاءالله په هغې باندې به غریبانانو ته چې کوم دی اوړه اخلو، ورسره چې کوم دی متاثرینو له به خو هم ورکوو او اوس هم پکې چې کوم دی اوړه ورکړل. ورسره تاسو ګورئ نوې پیزار چې کوم دی د ماشومانو دپاره، زنانو دپاره او دغه شانتې د نورو خلکو دپاره، سړو دپاره چې کوم دی نو هغه یې خو هم راکړه. الله دې ولې دې اجر ورکړي. او زه خو چاته نور څه نشم ویلی. د خلکو خو مختلف قسم پروپیګنډې دي، مختلف قسم خولې دي، مختلف قسم خبرې دي. خو خپل ځاني یریږم او وینم چې د دې دنیا نه تګ دی یا نن او یا سبا. هره ورځ اخیرنی ګڼم. حالات داسې جوړ دي، ژوند ختم دی، ډېر هم تېر کو، لږ پاتې دی. خو دا کار نه الله پاک اخلي. ګینې دا ډېر ګران کار دی. ډېر خلک وایي چې ګران کار دی نو مې کوه. نو د ستاسو په خولې خو چې ما نه کوو نو ما به د نن 10 کاله مخکې دا کار پرېښی و. دا تاسو چې کومې خولې واضح کړي دي او په کوم انداز کې دا پروپیګنډې او خبرې او اترې چې چا له ګیلاس کې اوبه نه دي ورکړې، چا د ناړو ښېګړې تمه نه ده ساتلې، بلکې چا سره هم ښېګړه کړې نه ده. او زه به اوس تاسو په ویناګانو باندې چې کوم دی دغه کار له دوام ورکوم. فرق څه دی زموږ په کار کې؟ کومو خلکو خولې واضح کړي دي چونکې موږ صحافت هم کوو، سیاست چې کوم دی نو په هغې نیوکې کوو. دلته کې په هسپتالونو کې ولس ته مسلې دي، په سکولونو کې ولس ته مسلې دي، په لارې خرابې دي، دغه شانتې انصاف نشته. په دې هر څه چې کله خبرې ترې کوو نو هغه خلک په دې باندې خفه کېږي. او دغه زموږ صحافت هم دی او زموږ سوشل ورک هم دی چې حق ته حق وایو. ورسره چې کوم دی بعضې ادارو کې شخړې وي، په هغې کې داسې باندې خاموشه پاتې شو چې موږ وایو تصادم طرف ته خبره لاړ نه شي. لکه پرون په باچاهان پوهنتون کې چې کومه لانجه راغلې وه 2 ورځې په هغې کې تېرې کړې په دې مقصد باندې چې دا خبره نور اوږده نه شي او دا تصادم ختم نه شي. هغه ټیم کې ما په هغه ویډیو کې مو وی مختلف قسم خبرې اترې وشولې. خو جرګتي هم دغه کار وي چې جرګتي به وخلي کېږي، جرګتي ته به خبرې هم کېږي. هغه به کوشش کوي چې دغه خبره روغه شي. دغه ټیم زموږ ډېر د خوشحالۍ چې کله دغه خلکو ما سټوډنټانو زموږ بچي دي، زموږ رونه دي چې د هغوی ترمنځ هغه روغه وشوله. او د وي سي صاحب هم ډېره زیاته مننه کوو چې موږ ته اختیار راکړه، په موږ باندې دومره لوی اعتماد وکړو. یو دومره لوی افسر د یو ډېرې لوی غټې ادارې مشري کوي، نو د هغوی هم ډېره زیاته مننه کوو. نو دغه هم زموږ کار دی. نو په داسې حالاتو کې هم ډېرو خلکو ته ښه لګو، ډېرو خلکو ته بد لګو. کم سړی چې خبرې کوي وایي تا سره یې څه بد کړي دي، نو هغه به تا ته ضرور څه ناسوي. غلط سړی نه خوښوم، نه ملګرتیا کوم او نه پې خاموشي اختیاروم. نو دغه هم یو کار دی. نو دا سلسله چې کومه ده دا مخ په وړاندې بوځو. دا الله سره تجارت دی، بر د الله کیمره لګېدلې ده. په دې سیزونو کې چې کله ځان له آخرت ښه کوو، دغه 2.5 ګزه ځای ښه کوو، نو دې کې بیا سیاست او لیډرشپ او پلانکي او دا رشتې دا پکې بیا نه چلیږي. هغه نور دنیاوي دار سړي خپل سوچ دی، خپل کار دی، خپل فکر دی. او چې کله الله سره ښېګړه کوو، د الله سره تجارت کوو، د الله بندګانو سره ښېګړې کوو، نو په هغې کې بیا دغه خبرې نه ځایږي. دغه الله پاک فیصلې په نیتونو باندې کوي او الله تعالی چې کوم دی د نیتونو نه قادر دی، د نیتونو نه خبر دی، د زړونو نه خبر دی چې الله پاک په څه باندې اجر ورکوي. نو دغه خبره مې شریکوله چې زه د هغه خور چې هغه وایي چې یاره ماته زوی رالیږلي وو او دا چې کوم دی نو حقدارو ته میلو شي. نو انشاءالله دا باور ورکوو چې دا به دلته چې کوم خلک راځي هغه ډېر په امید سره راځي او ډېر حقدار وي. ډېرو ځایونو ته مونږ کلیو ته هم رسو
خو دغه پیزار راته میلو شو، دغه نغدو په شکل کې راته پیسې میلو شولې چې په هغې باندې انشاءالله د 100 نه زیات خاندانونو ته چې کوم دی نو وړه میلاویدی شي، نو دا ډېره غټه خبره ده. او دغه شانتې زمونږ ډېر وروڼه لګیا دي، خو علب خان شیرپور ویلفیر فاونډیشن مصروفیات نور ډېر زیات دي. ډېرې خبرې ډېر خلک موږ نه په ګوته کوو چې څوک موږ سره مدد کوي، ځکه چې نن سبا داسې دور دی او د کومو خلکو سره چې زما واسطه ده نو هغه خلک د غریبانانو دشمنان دي. هغوی وایي چې غریب پښتون ولس څومره په ستونزو کې وي نو هغوی ورسره من غټېږي. نو د هغې خلکو مقابله کوو. خو هغې خپلو کتونکو ته دا وایم کوم چې ډونر دي نو هغوی ته وایم چې په الله باندې مې یقین دی، تاسو چې دغه ځای نه دا خپله اړي موړي دا د خولې پیسې کله چاته رالیږئ نو بس سوچ کوئ چې بره الله پاک ویني. نور تاسو پکې بالکل جانچ پړتال کولی شئ، چاته یې لیږئ چاته یې نه لیږئ، دا ستاسو خوښه ده. تاسو ته چې کوم سړی ښه لګي او هغې تقسیموي نو هغې ته یې لیږلی شي. الحمدلله دا زه په پار سره وایم جون خو ختم شو یا نن یا سبا، خو په سوشل ور کې رانه چا زیات کار نه دی کړی. چې کله کار کې په پیډ کې نو مسلې خو به راځي، خبرې خو به کېږي. هر سړی وایي دا راته څه پلار جوړېږي، هغه بیا وایي حیثیت ته وګوره، سر ته وګوره، مخکې بیا څه کول. او اوس خلکو له کورونه هم ورکوي، او خلکو له کوارټر هم ورکوي، او مشینونه هم ورکوي، او خوراکونه هم ورکوي، او کپړې هم ورکوي، او نغد هم ورکوي، او علاجونه هم کوي. دومره خو زما هغه لیډر نه دي کړی دا څومره چې دی کوي، او په ده باندې دا خلک اعتماد کوي. نو دا د خلکو په مرسته باندې هر څه کېږي. انشاءالله د سلسله مخ په وړاندې بوځو. علب خان شیرپور ویلفیر فاونډیشن تاسو سره په دغه کار خیر کې ترېنه مرسته غواړئ نو بالکل څنګ په څنګ دی د سره، صرف په دې نیت باندې چې الله رانه راضي شي. انسانان نه چې ډېر خو ډېر او ډېر زبردست معاملات به د الله سره ښه کوو، انسانانو سره نه. دا خو دریاب دی، ور رنګه خلکه پکې ژوند کوي. هغه ډېر شریف خلکه چې کوم دي نو هغه چپ دي. ولې چې ډېر بیا خلکه به دغه سوشل میډیا باندې مخې ته راغلل چې هغوی وایي کنځلې کړي نه دي او ما وښلی نه دی یا ما ویشتی نه دی. خبره دې ته راځي چونکې موږ د دغه هر څه مقابله کوو، بلد شوي ورسره، او دې ته موږ لونډې لپاړې وو، یعنې کوسړب ورته وایي. څوک چې کنځلې کوي دا دوی سره بل څه شته دی نه. یو سړی وي علب خان شیرپور ډېر کلو ژوند تېروي او کلو ناست دی، کلو میدان باندې ناست دی. راشو دلته د سره خبرې اترې وکړو چې وړ پوړ وکړو. د دغې کمنټس او دغې میسیجونو نه دغه ویډیوګانو نه هېڅ نه جوړېږي. نه راغه دی چې په مخامخ راشي او کښېني او خبرې وکړي. بده خبره وه چې یو سړی له موږ عزت ورکوو هم نه وخه، د هغې نه هغه غلطه مطلب واغسته او خلکو هم ترې غلط مطلب واغسته. الحمدلله دلته کې زموږ خویندې راځي، میاندې راځي، ډېر په اعتماد سره راځي دې ځای ته. او د خپل 400 کې ژوند کوو، داسې کور به هم نه چې پیژني به هم نه، اوري به هم نه، خوښوي به هم نه، دعاګانې به راته نه کوي، ختمونه به رالې نه کوي. الحمدلله هر کور کې راته دعاګانې هم کېږي، ختمونه هم کېږي، او د هغې فیډبیک راځي. نن یو زنانه راله، یو خوراکۍ غونځاخي یې کور کې پخ کړي او وي ته کوم ځای کې؟ زه جلوزو نه را روان وم په لار کې. ما ته کوم ځای کې وي؟ زه خو دې ځای کې ولاړ یم. او د هغې دولتپورې نه راغلی و، ښه دولتپورې نه، هغې ځان سره غونځاخي روړي. نو د هغې هغه مینه چې ما وکتله، ما ولې د خپل طرف نه انعام ورکړه. نو دغه شانتې خویندې زموږ په دې معاشره کې شته. ما کله چا نه څه غوښتې نه دي، یعنې څومره مسافر دي دوی دې ووایي چې علب خان شیرپور له موږ دومره ګفټ ورکړی، ما ته یې غوښتی نه دی. مسافري ډېر زیات ګران کار دی چې زه د دې نه غلط مطلب اخلم یا د چا مجبورۍ نه غلط مطلب اخلم چې ماله به دا کوې نو دا به درله کوم نه. رښتې هم ډېرې وکړلې، په څه مقصد هم نه دي کړی. خو یو سړي ووایي چې ما نه دونه پیسې اخېستې راته دوی ووایي. الحمدلله دا کار رانه الله پاک اخلي انشاءالله. دا مخ په وړاندې بوځو. زه دغه رور نه پیژنم، الله دې عزت وکړي، الله دې اجر ورکړي. باور ورکوم چې انشاءالله ستاسو دغه امانت په حقدار ته رسي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.